چې کوم ممبر زمون دي کوم زمون دا ورویان دي کوم خويندې دي ته مونږه دا لینک ورلیګو باغي اکاونټ کریټ کی چې کله تا اکاونټ کریټ کو باقي نیکسٹ دا مسله را ته دوباره د خپل اکاونټ څنګه کولاوي ته ګوګل ته ځي ګوګل کې ورکه کوټیکس QUOTEX کوټیکس ته ورکی ته بلا قسمه ویب سټ راشي ته هغه ویب سټ کولای کوم چې ریډ کلر داغه لوګو دا د کوټیکس اب ته کولاو کی لاګین بو وخی کو دستا هغه ایمیل په موبایل کې دا اتوماتیک کولاو شي چې ایمیل تاسو سره نوي ته ایمیل ورکی تاسو مخکې نه پاسورډ ورکړي پاسورډ هغه پاسورډ به ورکړي تاسو اکاونټ به کولاو شي باقي تاسو موږ سره څنګه جوائن کوئ مین سوال داري تاسو موږ سره څنګه کلاس لې کلاس په څنګه لري موږ سره تاسو څنګه اکاوي مطلب مین خبر ده تاسو به ګوګل میټ انسټال کړئ په موبایل کې خپل می بعض ټایم مطلب بعض موبایل کې نه انسټالوي تاسو به لټ شي پلی سٹور لای کې به ګوګل میټ سرچ کړئ اب انسټال کړئ باقي بیا موږ کله سیشن سٹارټ کوو موږ لایو راځو موږ 30 منټ مخکې 20 منټ مخکې وایو چې مونږه اوس لایو کیږو تاسو ریډي شئ تاسو به ریډي شئ ارچا خپل ګوګل میټ انسټال کړئ په لینک په کلیک کوئ چې کله مونږ لینک په کمیونټي کې شیر کو آس ټو جوائن به وخی چې آس ټو جوائن وخی مونږ ولته ریکوست ایکسپټ کو تاسو اتوماتیکلی مونږ سره اډ شئ مونږ لومبه 2-3 منټ خاموش یو ځکه خاموش سټوډنټان اډ کیږي بس سټوډنټان دا کوېسچن کې تاسو خاموش وي مونږ خاموش نه یو مونږ 2-3 منټ ویټ کوو چې سټوډنټان مونږ سره اډ شي ځکه بیا مونږه سٹارټ والو تاسو ته مونږ چې پلاګه کرنسی لګوي اپ والے ډاون والے د یو منټ کېندل باندې مونږ ټریډ کوو باقي اوم سکه کوېسچن یې مانه په پرسنل په واتس اپ کول شي